أنواري يا خبرة لا شوط ثلاثة لا هما لا بسيرة لا شدم سكنا وذا استاذ الأسر استاذ الأسر استاذ دخل طول الأسر سمع طول خاندان طول كيوسي تنشو طول خاندان متوه جزما غلو تسلا سكنا بخيرتا في بخطو تبا كم تاليك فري ومفاغ التاليك لخبكيغا يو دير على روحي موبيل لي او بل دي تترزوي زعما ضرور كري وانت لا تفضلوا لا لاش بدي بين الدم شيريني هو زبط بندي بندي مصطفى ميني او بخبل سالو كي ميران غارا هاي دورة زشبي شبي ميكلا رنجيني سبوغمي زموندا دي دانو نور تماشا بو سرکار سدر اوليدي سرکار دې دوکر دې دوه ختمه سینماتیک وی سینما غانو د شوکر ازینا انه بس زیاد خوشاله او د ډیر خوشاله نه پجامو کې نزایګ و خان لالا په دې خوشاله یوازې ته خوشاله نه په دې خوشاله خدا ټول کله خوشاله دي ګلاب خانه ما چې د خپل بچو نه ډاکټرا جوړ ک د خپل کلی لپاره می جوړ ک تا ته پته راغله زموږ کلی نه هسپتال سومره لري دي چې مریض به وړو نو په لار کې به سا ورکا او بیا ګلاب خانه ما د خپل الله سره عہد وکړ زبا پخپل کلی کی اسپتال جوڑم او پاغ اسپتال کی بزما زوی سلیم او زما لور ہیرا ڈاکٹران وی و خان لالا سلام کوم ستا جزبی چی تا دا کلی دا خلکو دا پارا تم راوز اللہ دی تالا نور ہم توفیق در کی امین سمانو
راځي. ډیر بچي دا پس چلا دوی چیر بزم کمالی کلی را باقی معنی زا اسپتال جور تو بابا جانی دا خودی را خواه خبره دا دی سمر زر که دیشی تاسو پا غزم کبانی اسپتال جور که هیلو سیستر دا دزده نوی و کسی پخبه وی بابا جانی بای جان تو گوره بیا من سر چیر کهی ولی وانه توکی در سر کهی بای جان تا سر توکی گه اوی تاسو که ماغ دا ماشومانو عدتی دی سبا و پا اسپتال کم دالانجی کهوی ها سکی جی بچو زمون خود کاروبار پیسی دی راکه او کنا کم زینه در کن اول می خپلی روپه او بینه لی او بیاس تاسو خان دې ټیم کې ما سره سرکا سیرم نشتا سچ را سره وی اخو ما دلته بیلې خان ته خو د روپو خبره کې خو دې ټیم کې ما سره سرکا سیرم نشتا سچ را سره وی اخو ما دلته بیلې نه خو تړي روپ یاري اولاد تمن دی وکوب کار نوم خود پکل دکن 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 نویچ ماسا زینش نا آنه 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 یا خبرا راشان تو سر دیگا و خمار پیسی آنه راشان دیم لیکن دار بینا دکن آنه خدا بیسی نشتا ولیکا وجه ور پسی وجه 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 بچو ستاسو مور ما سره ډیر د غریبۍ ژوند تیر کړ د غریبۍ ژوند زه پوه نه شوم پویوم دی بچی دا کومه ځمکه چې ستاسو په نوم باندې ده بچی زه د دې ځمکې زمیدار وم بابا جان نو بیا د ځمکې او مال حال تاسو ته څنګه ملو شو بچی ستاسو مور ته د زړه تکلیف او ډاکټرانو هغې ته د زړه اپریشن لیکلو او زما د اپریشن وس نو او په هغه بیمارۍ کې هغه په حق ورسېده او لنډه دا سلیمه بچې چې زما د خان نه مخکې څوک وو او نه وروسته څوک وو او کله چې په حق رسېدو هغه د هر څه زما په نامه کړ زما د وفادارۍ په وجه باندې او د هر څه ما پسې اوهو پاپا ستاسو په لایف کښې دومره انکریډبل تکلیفونه تېر شوي دي او تاسو د هر څه زمونږ نه پټ ساتلي مای سویټ پاپا دې نه پس هېڅ غم مه کوئ ولې چې اوس خو مونږ یو که نه خان بابا ستاسو وراره راغلی ښه ښه زه درځم حاجي سلیمه بچی Thank you.
علیکم خان بابا. وعلیکم السلام. وای کنه اسماعیل بچه څنګه راغلی؟ خان بابا په دې وراره دې زمونږ قرض دی، په دې باره کې راغلی. اسماعیله، ستا د سره پاره پیسې پکار وې چې تا دوی نه اغوښتې. تا نه زه تپوس کوم، جواب راکړه چې ستا پیسې سره پکار وې. اوس درته صفا خبره کوم چې ستا وراره جواری کړې ده. جواری سلیم خان بچے پری گیا چیزی پری گیا هره هره مبارک دې شه. زه موبایلونو مبارکي نه منم، ولې چې مال به کور ته راځي. ابه جان دې څنګه دې؟ آو ما ته پته ده چې ته خو مال نه راځي، ته خو سلیم خان به جان لا راځي. هغه لاله دې چرته دې؟ هغه مې بابا جانې سر په اجره کې ناستې. زما سلام پی وایا. روکه شه مڼی. Yeah.
جوندے جوندے مصطفی مینی او پخ پل سالو کی میران غاڑا ہے دور از شپی شپی مکڑا رنگینی سپگ میں زمدا دیدنو نو تماشا بوکری دیر مزا بوکری دیر مزا دیر مزا بوکری دیر مزا قوم د کم بدبختای بدر توایو چې کم را ظلم کیږي د ټوپکو شوق کوي پتا د دې پر مخ ګولې نه خراب کنه وځه پدې وګټې کی سو بس تا پتا ولګي چې کوم خلک تا وځي چې باغې سږ شي وي وسر او ستر کو قطر داندې يم پتا مې يم جانان دې يم سسي ما وردا هرتا واندې يم کار سمر نیاس ملي ستا په مين کې مجنون يم مجنون يم مجنون يم خو خیال کا خیرت پس من چیر پختون یم پختون یم پختون هم چو نکڑی آرستا با پورا خیال ساتم تا با خوشحال ساتم زما پختون پختون جانانا او تا با خوشحال ساتم زما پختون پختون جانانا کبت باشی پکا کا ٹوپے او پختون پیت بانی کے دے دیر منڈے ٹھول پڑوا گانتا دچرگوں بشران میں جب کہہ رہا تھا کیا
تاسو زما د بډای مور چې تاسو یې وژنه زما د باندې څنګه شنو مینا زندگی دا مینا عبادت دی مینا بندگی دا مینا ضرورت دی وزالما سما خورتو گناہ کروا سما خورتو گناہ کروا وزالما اگر خودتا نورنگل پردا کولا اتا سریو کری کی سریو آئے کنے بچو خود آگا ترم انکاری شو اس پس کی دیلا سکے سلیمے ڈاکٹر گوٹے نیدی زما گریوان تیلا سوا چو زخویم چی دا غصه طوله پتا سره یو دی را لروپه موبیل لی او بل دی دا ترزوی زمان دا رور گریوان تک لاس و طولو لاس خان مال یو سور از مولت را که ستاسو روپه بم ستاسو جری تا را اوڑم وست اریا دا زان ملت مداری جوڑ کو طول وی او ماران گڑه نا او تا سر سیدی منا و تا نه مال ده کم زینه راوڑی آقا چا سره چی وی نتا ده اغل مال کم راوڑی پیسی با در راوڑم او جریت با در راوڑم ایرخانا سخویم چه زمای او مجبرو منا دا وقت دیلگ راجو که اخر څه جوړیږي او که ستانه جوړ شوی دا غا باغینم جوړیږي او خو ډیر بد مې کو چې تا ته مې دا خبره وکړه چې دینه مېړو دا خبره کړې نه وتا ته ته د خپل ورور سر بلن خان ته وګوره دون صداقت دي چې خپل دې زمکي خپل کړی او تا دې نه سم جوړا نکړه ما هنره ته دا غنوم ځان نه راته ملاټېټې جوړ کړې دي دا څه بوشو هغه څه بوشي اخر زه سو کوم دا باندې کې او هغه باندې کې السلام علیکم تا جی وعلیکم السلام یا لکه دا اختر د کمر راغې دا څه وینم دا جی ته چې څه وینې ښه وینې ما ټول غلط کارونه پرې غوستل اوس په زه د شرافت ژوند تېروم د شرافت ډېر ډېر د مبارک شه پروین چې زوی دې نیکمله شو پروین په دې خوشحالۍ کې پلار او زوی له خو زو پیالې چپه زما خو په پلار او په زوی ذره یقین هم نشته چې تاسو به چرته نیک کار وکړي که یقین کې او که نه کې اوس پاسه او پلار او زوی له دوه پیالې چای پټې کړه زما چې چای دله پخه کړم وایه کنه پیره دا څه چکر جوړ کړی دی له خو ماته مو وایه کنه لږه سخته ده دا جی بیا به پنځه واړه ګوتې په غوړو کې آسینګه بچو لکه دا خوشخبری کرا باندې وره وکنه چې دا اړه مله خوشاله شي
ما خویل بچو چه زیما او تا زمانم دو گوتی سیوا و فتی شاروخ خانا مری سردار نندکا یو کیسا کوم و عجیبا کیسا نیرا دا سکارو چه زما یو ماما اغا پیشو ساتلی وا خستا ماما پیشو ساتلی وا پیشوی ساتلی وا کمال اغا پیشو ندا اغیبا می دا ماما بچی ندی آو سکول تا بی بوتل اغا پیشو با بوتلن او سین دا بی بوتل دا ماما میو گاری خا گاری او اغا پیشو با گاری تا کین استا سیگا او اغا گاری با پیشو چلونو او اغا والا بی سکول تا بوتل دیر علا دیر علا دسی زمانی کس رای او میگه او میگه خا میگه او نو پتو تا بوتر او تیم لگا او لسی سکرت ساگ دیم وطر ملا میگه دا کار کولیشی نو پیشو گاڑا چلو دیشی دا خانانو دا سر مې مخ په ماته شوې نو تا ول چې خلیل را وره وکنه ای شو دا تا په جینې او په وسای کې فرق نه چې کولې اچ را روانه وا ا دې تور سره باندې را وې سردار خیر دې کنه واست کنه پس پرې کې ده کنه سړه خره سړه نه خره سبب دې بیا لا کې نه خلق شوې دا غوړه نه چا وری بوي دا دا کنه چا دا ستا او پټما شي دا چا دا شارو خانا دا جنائی سوگ دا سردارو شادو ملک سرکلن خان لور دا نو نا زنی خور کارا غلیم اقبل اترار کارا بیا خو کارو اسی دا گوزلونو منز کی رازی سرکلن خان لور ما زبان نوست دار شما بیا بچه دارا شما سایده ایده خوده فرمان ایده خوده فرمان ایده خوده فرمان ایده دادی هر کل را وده بوس خویله کار و شو سکار و شو بلی کلا خبری خوری روی اگه بی جان فیران آخه دی بی جان فیران سسٹر دا زخکاری چتا سمی دسچر اپکی زمان ایکس ٹیم راشو نانا بھائی جان تو بلکل صحیح ٹیم کے لائے راسے کی نا بھائی جان مریم زمان اوستا ہوں بارا کے لرا غلی دا آل دا بیس مینہ پتلو راتلو زیادی ہی کل رازا کل بس در زمین اسکیوز می تاسو سویل نجی ماں خو سنوی مریم سلیم سیب دار آتا ہوئے اس طرح سیوازی اسپتال کی اوٹیپٹی کوئے کہ بلزے کیم کوئے نا میڈم جس صرف اسپتال کی ڈیوٹی ہوں ولی چدا کورس ماں صرف دا اسپتال دا ڈیوٹی دا بارا کھو قدا کورس میں گڑیم نے دا اخبر کلی خدمت دا بارا میں گڑی دیر اللہ تا سو دینے کے جلدی تا سلام کو اوگے تینکیو اللہ دیکھو کس کالے جو ارمان کو دیکھو
غنچا زلپان وڑی تر للی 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 تر للی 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 ونن رز دا خوشا لی دز خوشا لیا میدا میدا تاوی گپ میدان وڑی تا باندی مینا یما تا سرم زڑ لگی ستانا بغیر گرانا نبل جا سرم نلگی سین کیم سوک نشتا زہوا پسلم کچھ تمہیں پا باغ کیولی دے نو تالا راغلم خجی بایا زستاسو سخیز مت پولیشن تیرا تدیر خمو کا نشتا تاکا جیم پا کورتی نشتا او سلی خانم پا کورتی نشتا زخویم ازا چی دمینی او سو خبریو سس زبو ستاسر دمینی خبری کم تا دی خپل شگن تک دلیری تو ما دا کور نو باسے تو دمرا زورا ورے چی سنگا ستا کور دے لاسے زمام دا ترا کور دے اول زمام پلا دے نبیا ستا ترا دے اول زمام کور دے نبیا ستا کور دے نبیا پا رضا پوئے دے او کپا سوا دے بچا پیو Bloody fool! I don't touch me, my sister. The trillu khurti. Kuch da zama khora. Da sistam khora. Pata khpani khota khota khota. Ya singa wasu wasu. Uza. Ta khana ke Salim Khana. Che tama pakhpal kur ki bizzat ake. You stupid. To pashara pat kam poege. سلیمہ پاپا تمرا سٹپٹ دے زما سسٹر ہیررا ناسی ہوا چھولو اگر سرے بدتمیزی کولا
بخيرتها دي فختو دي فختو تاليكي خري ومفاغة تاليكي لخفاكيغة ولك شو سيما بچه بحلوان الناس كده ده ده دي واز لك بخيرتها ده بيزتها خبرنا لا ده زمون ده لغري هم بيزتها ده خفاکیگا ما ما غلا پورا پورا سزا ورکا اورور دین بیزتا کو و یو خبر دما پخلو غو گونو بانی ورا پکی دا خبر چپ چپ پری لکی چپ چپ پانی او علیکم سلام ولک شیر بادرا لے دے روڑ ضرور اسی کنا اے گورا تو فورن گورے زان راور اسے لگے چے تے دیرم خالی دا کنا مل مانزی راضی وا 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 اس فورن راشا ہا وعلیکم السلام لگے سکندر اس نیلم سپت لے گیو کنا بچے پا کم خاورا بانے پروک دے شیرخانا معلومات دے کول غواڑی آسنے چمنگ پتا ما او آغا بیغا ما یا تاسو تا خو پتا دا کنا چی تا پا گوڑا مرس سی لاجوی بس بابا جانی طبیعت خون خره کنا او بچه طبیعت می خره داسی اس خبر نشتا و دا سلیم خان دا واده پا بارا که می سوچ بابا جانی جنه دی ولی قتل دی دستا و زما لیوانه لوری جنه قتل خستا کار دی زما کار خونه دی بابا جانی نبیا داسی اوگانا چه ما جنه او کتا جنه نمو کتا خدا را توه چه دا جنه دا کم کلی دا د چا لور دا او نامه سره پاپا چې دار چانه چې ما کتلی نه دو سر مری نشو بی جان هغه تاسو لیدلیم دا او تاسو ورته یو ځای خبرم کړی دی تاسو د مریم خبره ده او سیستر دا هغه سره مری نشو اسکیوز می سیستر ته په لږه ما پوره خبره وره نو کبیا خپګی نو خپاشا پہلا بازو ستا میریج کوم بیا بخپل میریج کوم پری دی دا خبرې ماړو میرا بچی سان تیار وا چې د چلی کور ته راټو زما چې ته ځان تیار کزا میرا خدای بابا جان و خیر ده کنه سلیم خانه هلو هلو مریم موږ ستاره دې پس ستاسو کور ته در روان یو ته رښتیا وې زه بالکل رښتیا وې تاسو ستاسو انتظار کوم صحیح ده راشي اوکې السلام علیکم تاسو پلار اوس دی خبرې کوي او زبر زما شیرین لکش ورکوم زور تمام مهله بچی وکنه چرتا شیرخان لیس شوڑا موڑا روڑو کنه جیب بالکل خالی دے دا سره د شوڑے غم دے کو شیرخان ته پتہ لگی دا چې کاکا جی ز په والو والو د کور را وختیم نو مان به د بوتو سخه جوړ کی زور شاله کو ګور ور وړه دې د سوکتی ډیر خد داجی اسماعیل شیر خان دی غواڑی ډیر خدا دته ورځو رضا زه سمن خان موبایل پای عزت کرو بابا مانه دی موبایل وایې ما
خپل منزل ته ورسو. یوازې په کوششونو نه ده، عملي کار پکار دی. عملي مال ته ترلاسه کا چې د خدای په توره مانې نیمکو. اوش قدم اچتاو بچو. مریم بمو کر ډیره خوشاله. اخو ماته پته ده بچی چې مریم ستا ډیره خوږه مرګرې ده. ازغر وروره خبرې م ډیرې وکړي، اوس دې د رشتې باره کې څه خیال دی؟ چې څنګه ستاسو خوښه ملک صاحب، زما پسې هېڅ اعتراض نشته. زما خور ستاسو وه، ستاسو ده، ستاسو بدي. ازغر خانه او اکبر خانه دواړو مبارک شه. ملک صاحب ستاسو دې مبارک شي. مهرباني بچی ستاسو دې مبارک شي. بچی داواله او رنګدارې لرې مټۍ اوسه. او ازغر خانه خوړه پاکه کا، تمپړه پاکه کا. زه دې هم پاکه کړم، ولې چې زما ډېر رشته وشوه. ولې نه ملک صاحب، ولې نه؟ مبارک شه مریم، مبارک شه. السلام علیکم سلیم خانہ. او بخیر ہم جت خانہ، بخیر مائی بیسٹ فرینڈ، بخیر بخیر نا بھائی کا جت خانہ. سلیم خانہ نن میں اور بار ہوئی دی یار زکو در بس اجرے تا لگا. او ہو ہم جت خانہ عزیز خبر رشتے زما پپا زما رشتے مختل رسلے مائی فرینڈ تاس دا ہو بتا لگا زما پپا مړی جوندي سړی دی. حجرې ته څوک ځي او څوک راځي. زبدل لاشم داګ په بیا ولګو. تاسو کار دی کنه جی؟ نه چې تاله زو د اسمان نستوري را فزولې په مجبوری دا کنه چې مولې پوره نشته. دا خبره پریګره زبستاده پر د انډیانا تاج محل روړم. اینو می سوری پکار دی اور اینو می تاج محل پکار دی. ایسا ما روپای پکار دی. روپے دی ایسا ما پا جکرو باندی رانویش وی او اس سما پیسی خلکو تا شوکے. تو دی کسی خبر ادا؟ دا سما دیشت، دا سما بدماشی، دا سما خونہ، دا سما لکا او سما پیسی تا خلکو تا ران شوکے. کوئی شکر بخیر سلیمہ بچے، مبارک شا بچے، مریم سر ستا رشتہ پخشوا. مبارک شا بھائی جان. بس اس میں دا بچے پزر بانے ارمان دے کنا چستا پسر بانے دواد سر جوڑو اٹھنا. ہاں تمام پاکی گڑے گی پھول بخو خوشا لئیو. او د سلیم خان خور خوښ شو او سبا د دل سلیم خان خبر شي او تا سره یاری دوستی پری دي. امجدا سلیم خان د سیالک نه ده، تا غته د خپل زړه حال وای کې دي چې تا لغه خپل خور در کی. وشر خان رورا دا کار ته په خپل نشو کوله چې مونږ بیرو غوستو. ما په خپلم کوله شو مای چې زمانوم په بدنام نشي څه کمی تر وخت دی خانه.
مونږ ستا په خبره پوه شو. کله چې مار مړ شي او لرګی هم مات نه شي. جانیا تا کار کې څومره زر کېدی شي یې کا ولې چې په دې مونږ مخکې هم ډېر ټایم ضایع کړی دی. بیا ته مونږ دوه ورځې ټایم راکا، په درېیم ورځ به ته خپله خوشخبري واورې. دا د خوشحالۍ خبر سوال اورم نو بیا بیا به یا ته په غوږونو کړې او یا به زه په چپه ګونګی. نجی اغمی بابا جانی سرته لری سپته لگی کله برازی نجی اغوی اوس لار سپته نه لگی چ کله برازی جی تاسو نه زخپل نمبر راکول شم جی ولینا راکول شم جی دا زما نمبر دے پدے زما فیس بک ایدن کو حجی زب اوس لار شم اوکے بائی بائی اوکے جی سنگ تاسو خو
در لمام کولی شو زم ور لکافی اوما و تا ور پا سیاسی آغا خلق رو غستل و ساده سڑیا چی مشران سکی نفکی تم را لا پی کولی زان تیز مره وینو زمره هیسی مونکو شیرخانا سڑیتی بچ شو بچو الو شیر خانا الو جانیا تو خونن نو پا گلو باندی کنی نکتا بچو باندی کنگی تا دا سارم سره دا نبچو زما صرف گوتا چلولو بچ کولو والا غلوی ذات تے شیر خانا پورا بینو یا شیر خانا یو چانس را تا بل را کا کتاز مکی پا وم تلکی میکنه دیر آستی کرانا بچی آو کسی در تا کوما زور سعی کوئی خا خا نن در تا یو نوی کسا کوما دا
داسی کارو یو رس پا زنگل که روان چه میو کتا یو اسمره را مخاما مای سدیا لکا دا تا پتا نیشتا سردار زما بچه چا خوله دیده اولا روت خالی ده خواه اغیه لانو کو چه طول زنا ورده ازیر شو او خانم را روان گیدرانم را روان اتیانم را روان اصولم را روان چه میو کتا من لکوریم پاکی را روان استی نتا پوسو کو چه یاده که دا چه دخپین اندی باشی نغور تا سووی وی پرور دیم پاکی داو چه وی دا سردار تانه زبا سکمی ما ما که سکم توری دا چه پتاکی نیشتا هیو چی نیوه اگه دمران واقستا خو خیر سبم تاسر آغا ملو کم آغا مل چو سپوری چم چاسر می کرد تاو داسی یا پریتی و تا تاو کم غریب تبا دی غریب تبا دی یودتا غریب تبا دی را گیر که دا کسو غریب تبا دی تلفزی غریب تباده تلفزی غریب تباده مزمانه غریب تباده داسی کار دیکن گوه چه ماست دا پسر سون لانجی کری دی دا پاپلو فکری دا لارم چه می دا تلفزی نمکت کولی چه می سبا یار تا مسانه دا نورو خلقو لدارم می چیر دا نمکت چی نتو ونی ماتا ویچه غریب تباده خانه کسی شرمی دلیم کنه نتو مانو زیاد غریب تباده پا ببل بنی غریب تباده پا سابون بنی غریب تباده پا جامعه مهور لگوله غریب تباده نتو کو مانو زیاد شرمی دلیم کنه داشه کار دی کنه چی تمانو باز دا غریب تباده دا کس مانو رونا نو دسی کار کهو کنا سردار جلی سلی پس نوخ پلو که با جگڑی نکو بس وقت مینا نو دسی کار کهو دی سلی نتا پوست کهو چه دانا میں بلی خیده غریب تبا دی او کدو ورزو بے رازائی ما پسی رازائی اوچت میکن سسو سڑے بچ پاتے شو ادا چا خبر چه غٹ چرگو وڑا گے اوز دیدی سریلا دا قبر بندو بس کاؤ
دا خونه که سلیمه بچه چې تا د خپل ترزوی اسماعیل وژلو. اوه پپا دا خو زما د انکل زوی و، که چېرته زما هم کلوم وې کوم هم ما ژوندی نه پرېغوستو. سلیم خانه لږ د ځان خیال ساته. تو کلی لاړې واپس خولېله نه راځي بچې، څه چې شوي دي هغه خو شوي دي، باقي دې خدای خیر. بابا جانې تاسو خبرې کوئ تاسو بچې ډېره خره بچې گولیا تا خپا کیگا ما سلیم خان دا مچو گبین تلاسا چولی دی چاچم دا مچو گبین تلاسا چولی دی ناغی خوڑی لی دی شا گولا سلیم خان برانور بدیز ما کونو گرزی دمون خبرا کانڈی کرخوی کانڈی کرخا خانا ات سلیم خان مرم کی زما زوی واپس نشي راتلی. دا خو زه منم چې ستا زوی بیا نشي راتلی، خو د ملک سربلال خان چې دا خو به په لاس راشي که نه. ته خو بیا ځوان سړی او چې مال دله راشي که نه، نو نور هم سړی ځوان شي. چې کله مال او جایداد په لاس راشي بیا به د ملک ټول غمونه هېر شي. غریب سبارې را ته ولې وې دا غانه ده. خو داسې مه وایه که نه چې غریب تبا دی. دا خو ما غانه ویله، دې خو ډرامه هم راغلې ده. اوسې دوی میستم را روانه ده، ویل ته څه وی بس ټیک ده چې غانه ده ډرامه ده. ما خو دا غوري دی وای دې ما یې سم را روانه ده. بچې په مزه مزه لاس مې درد کوي. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. مریم څنګه یې ښه؟ هرا کاکا جوړ څنګه دی؟ نو مکې نه ډېره ګزاره شوې ده اوس. پته نشته هرا چې زموږ دا خوشحالي چا نظر کا. مریم زموږ په نصیب کې به عمده لیکلي، الله دې راته نور خیر کړي. هرا کاکا جي ته به مې لږ موبایل ورکړه چې لږې خبرې به سر وکړم، چې تپوس یې وکړم. دا واله بابا جان، مریم تاسو سره خبرې کوي. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه کاکا جی اوس ښه؟ بچې اوس ښه یم. ته څنګه؟ کاکا جی زه ښه یم. وایه تاسو څنګه یې؟ زه ښه یم مریم بچې، خو دا راته وایه چې اصغر څنګه یې؟
او کاکا جی لالا می خدی ډیره مهربانی بچی اصغر لالا ته زما سلام وای ډیره خدا کاکا جی خدای پامان لوی شو بچی لوی شو پرابلم زمونږ نه زمونږ سردار دی تاسو مطلب څه دی زمونږ مطلب دا دی زمونږ سره ته زمونږ سردار ته مخکې شه سردار ته مخکې شه داسې کار دی که نه جی خان جی نن درته یو نوې خبره کوم نوې خبره وایه جی زما د نیکه دومره لوی استبل دی که نه خا خا په هغې کښې مونږ ټولې سولې ساتلې صحیح ده جی چی کما اسپا بچه روڑی جی جی او بل سر ترسی آو نواغا زوانی خب مکمل زوانی مکمل مخانجی وورا زمانی و خبره ویا زمانی کره کنا آو اغیس دم روی امسا دا امسا امسا بیدنی کنا اپونتے آو چی کلی که چرت اوریز مرزا شی کنا آو مکلی خلق پچرگرا شی اوریز اخواتی خواتی ملا درو صدوی داگ دی کم زی درو غلی ویم اصلا نکاستا بلکی دی کنا نور چرت دی انو دا خبره ده سلام علیکم سردار صاحب وعلیکم السلام دا دی هغه کس تاسو دي چې په اور کښې ولاړ یئ ولې دا انګیټه راسړي مونږ ته اور کښې ولاړو چپ خجي خجي دا هغه کس دی هغه غریب تبا ډرامه دې جوړه کړې دا دی هغه کس چې ډرامه جوړه کړې غریب تبا دی چپ نو تا خو نه یادی چې غریب تبا دی اسکیوز می سر زه پوه نه شوم غریب تبا ڈراما څه مطلب اوس به درته پته ولګي چې یو څو پیشپوزې ته له دې خېټې نه داسې بوټي را بوټي وباسم که نه د داسې ډرامې جوړې چې هغه زما چیر وي غریب تبا دی نورې نامې نشته دپاره او یا دی که ما اورېدلي دي وایي هغه عثمان صاحب دی بیا دی که نه نور څوک دی ښه دا دی او که نه نو بس بیا خو الله دې مل شي نو نو خانجي لکه ګزاره خو وکړه که نه مطلب دا دی چې تپوس دې وکړه دا ډرامه ولې جوړه کړې ده ولې که دا خبره دي مطلب یې سړی اوس 302 کښې نو ته به چېرته نه ستا پاشي خو ماته پاتې کېږي نه داسې چېرته کوم پاچهي تا ته چېرته پرېږدم نه سردار صاحب تاسو په غلط فهمۍ کښې زما نوم عثمان ساحل نه دی زما نوم خو سلیم خان دی او بیا زه خو ډاکټر یم آرټسټ هم یم دا ډرامې غریب تبا ما ته خو د دې سیلم نشته او بیا دې کلي ته خو زه د ګیسټ په لحاظ راغلی یم مطلب میلمه یم ډاکټرې ته خو مونږ چېرته په دې کلي کښې مې لیدلی چې ستا کلینیک وي څوک دې بیمار کتلی دی سردار دا خو زنورانو ډاکټر که نه نه سردار صاحب ایکچولي زه د انګلینډ نه راغلی یم او ما هلته تعلیم حاصل کړی دی او دلته دلته زما پاپا به تاسو پېژني سر بلن خان دا زما پاپا دی او دا مخامخ چې دا کوم علاقه ده دلته زما کور دی ملک سربلن خان زوی دی خخخ زمونږ د کلي ملکان جي او که نه مړه خو زما ملګری هم دی یا لکه دا تا ځان نه څه جوړ کړي دي مړه څه ورزش ملوس له راوتې جوړې یاره سردار صاحب زمونږ خو تا ته پته ده دا ویټ ډېره مسلې وي دا ویټ د کمېدو لپاره مونږ راووتو زه لکه اکسرسایز به وکړم صحیح ستا دا کسان راغلی نو بیا ستا دې کسان ویل چې زمونږ سردار صاحب دې غواړي ما ویل زه راځم هلکان دې زړونه به نه خفه کېږي او سردار صاحب به موږ وګورو نور سردار صاحب ډېره مهرباني چېره ډېره مننه ډېره مننه السلام علیکم د الله په امان سردار دا کڼې پوهې کړه چې سم سړی را ودي که نه دا وګوره هو خپل خان یې په مونږ بېزته کولو او که نه دا لاټه د چا ده دا ستا ده دا
غونه له چا دي دا زما دي ميري شستاري او دا پدماشي له چا دا ملک صاحب وسم طبيعت سنگري اصغر خان الله تعالى ډير احسان دي وزبل بوتي کسړه دې د مرګ منډه وای هما دې پبو بابا وای چې اخیریم د مرګ په جال کې راګیر شي اخیریم راګیر شي چې دا هیله سر هلو سر نام مریم کستا خوخی ستا او د بیجان نکاب وکړه مریم موږ سونه بد نصیب یو زمونږ په یو خپل د سر سایه خوشو مریم کتا سو خوخی سبت اسو دنیا نه لره لاړه شو هرا پتا سو خو خاينو سبت اسو د پورنا چرته لره لاړه دا سي خبرې مکو مريم ولي چې ته زما عزتي زما غیرتي زما پختوي مريم ته باندې کو نه چرته مته ولي چې ته تقدير لې نه بدلي او بیا الله ته بدا منځي روا بای جان ستا د مریم نکاح چوشي نو ډیره بخوي هرا زبد خپل نکاح ساسه ستا نکام وري چې مال ډیره غټه بدیره پسرلا او زما د مرګ د ژوند هیڅ څه پته نه لري او زبین چې دا دوه کارونه ام پایو و خوشی نو دیرا بخمی مریم
هلا د سلیم موبایل باندې خیر خو دې کنه او خیر دې امچدا د بې جان طبيعت خرابو ته لګا رام کوي زکه موبایل هلا که بیا هم څه خبرې کنه ما ته کال کول شي ولی نه ولی نه تا ته کار نه کوم نه نور بچا دې هلا دې ما خبره زما د اوس لاشه وخه دې اوکي بای
شیرخانا سلیم خان زمون فوج رکی زمون سره وشتو او زمون پا مرپسی گذی دا غصه بندو بس کوا یعنی دا انجام بیا زمون رمی زمون را ده بلکل دی کوئی لارا او بیا پتا باندی خواست مختر شوی دی او سو وقت زمون گا دی زمون گا حسی نه حسی نه چه دا وقت نمخی سر اخرم اسمت الله زم برشم کنا بیا با تمری پتا دارا ترس سرا تا پتا دارا سو پورے دل د سلیمی خفر د دیخ پیرا دلکم پا پارا پکینن بس یاد کشارو خانا جی سردار دایدا سنم ناسی خارخ کئی دیر مودان شوا سخکارم ندی دی دی واقعی سردار خبر دی سیو کا تیرے وگی کی گی دمون اندارا سنم خارخ کئی خصو کو مجبوری دا غریب تبادی تو دواز چاوکو پتا نہیں تو ورشا ہوا دواز چاوکو ورشا ہی ورپسی ورشا شبا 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 سردار ازم ورشم ورشا تم ورپسی شبا زرمان سوان جواب رونا شبا السلام علیکم در جو سیر وعلیکم السلام شارو خان زیندی اسے داتو سے بو جی جی نو استاد خپل خوخه دا کوم داسي ورځو که سردار راغواړي سردار ورغړو خو به چې څنګه مخه وي نو تاسو خو یې سردار دا پمن ځانمانه دا څه څه کومه څنګه خبره ساه بلی ده پرتش کوي چې په لمونه درته جوړي وعلیکم السلام ناسو کو علی کرا واځي چې اچنه نه استا مرګر وګوره اغه راغلې سره کارینګ میکارینګ دي ها ها دا شکار دے ملمانے دی ها زئی چیزو چروٹائی موٹائی پیو خو را زئی غریب تباہ دے غریب غرق دے ٹوکڑی راجا امجدہ معافی سلے دے ہو گیا چیزا موس دے نکلا کون پہ یو بیزی سنو چې څنګه ستا خوښه ده بس زما خوښه ستا څنګه خوښه ده څنګه ستاسو خوښه یا سلیمیا خیر وکړې ټولې خوښې خپلې مه کوئ لږ دلته زموږ خوښې ته مو ګورئ که نه
مون مافكا مون سغلة شغلة جاب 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 سغلة شغلة استاذ الاسر استاذ الاسر استاذ دخل قرد الاسر زمان طول خاندان بقول جوسي ذلشو طول خرر متوه زمان غلو تسلا استاذ الاسر زمان دفن بشان جبتار زمان دفن بشان جبتار طول خرر زمان دفن بشان جرو شكم زمان دفن ولد مات من الشرو أغسطاز دلاثا طول خوري دارو طيب بدينا سنة شاكي ساوركا أغسطاز دلاثا وطبي جزا من غلطي سدا أغسطاز غلطي نا
زبطه حبولو قربان استومانه افسي چشيني دي بچه لما بچه ده غارة راكا بچه من سبا من د پیسو شو خبر ټول د خرچو شو من سبا من د پیسو شو خبر ټول د خرچو شو پدغه زمانه کې بس د هر چا د خندا دی پدغه زمانه کې بس د هر چا د خندا دی رضا اسماریا خو رضا خبره کرا سردار دی خو سردار تباده غریب تباده غریب یقین په غریب نه کړي څوک چې هر څومره هوښیار وي څوک مینه ورسره نه کړي که څومره وفادار وي یقین په غریب نه کړي څوک هر څومره هوښیار وي څوک مینه ورسره نه کړي که څومره وفادار وي ټولر ترېنه ګرځي وای که مکل دې خطا دی لری ترین ګرځي وای کمکل دے خطا دے غریب تبا دے یاری کړی هر پیغله خو چې جیب کې دی پیسوي ویلی کی در نه چرته بیا به هر ځای در سره وي یاری کړی هر پیغله خو چې جیب کې دی پیسوي ویلی کی در نه چرته بیا به هر ځای در سره وي مالدارو مزه وکړي خوار مین تل په جړا دے مالدارو مزه وکړي خوار مین تل په جړا دے غریب تبا دے تبا دے تبا دے
غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے غریب تباہ دے غریب تباہ دے دزلور کی خپریک دی پت پلغرا بیا گرزلی ونو پشانت خپلی کو تشمغرا کبین دزلور کی خپریک دی پت پلغرا بیا گرزلی ونو پشانت خپلی کو تشمغرا مطلب پتر نوکری مطلب پتر نوکری مطلب پتر نوکری مطلب پتر نوکری ہر یو خلے بے وفا دے مطلب پتر نوکری ہر یو خلے بے وفا دے غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے غریب تباہ دے غریب تباہ دے نن سبا مینت پیسو شو خبر ٹول د خرچو شو پتہ زمانہ کی پتہ زمانہ کی پتہ زمانہ کی پتہ زمانہ کی بس دا ہر چا دا خندا دے پتہ زمانہ کی بس دا ہر چا دا خندا دے غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے تباہ دے تباہ دے غریب تباہ دے غریب تباہ دے غریب تباہ دے غریب تباہ دے